یو چا تپوس کړی ده چې یو سړی ده هغه رشوت ورکوي لکه فرض یو سړی د نوکري کوي په رشوت باندې ځان نوکر کي نو آیا د ده دا تنخواه حلاله ده او که حلاله نه ده زمونږ علما کرام فرمایي چې رشوت اغستونکی خو په هر حالت کې ګناهګار ده او جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي الراشی والمرتشی کلاهما فی النار رشوت اغستونکی او ورکوونکی دواړه به جهنم ته ځي دواړه به جهنم ته ځي خو لیکن د اغستونکی خو هر حالت کې ګناهګار ده لیکن دا کم سړی چې رشوت ورکوي او نوکري کوي علما کرام فرمایي کو چرته دا کم سړی چې نوکري حاصلول غواړي او دا د دې نوکرۍ حقدار وي معنا تعلیم برابر وي او د چې کم کوایف حکومت جوړ کړي وي او په هغې کوایفو باندې دی برابر وي او بغیر د رشوت نه ورته نه میلاویږي نو که ده دغه وخت که رشوت ورکړو نو دا ګناهګار نه ده رشوت ورکوونکی بیا ګناهګار نه ده خو دا په هغې حالت کې که دا حقدار وي د دغې عهدې او بیا بغیر د پیسو نه ورته نه میلاویږي نو که ده رشوت ورکو دا مجرم نه ده او اغستونکی هر حالت کې ګوره مجرم ده او رشوت ما درته وي حدیث مبارک ته جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي چې الراشی والمرتشی کلاهما فی النار رشوت اغستونکی او رشوت ورکوونکی دا دواړه به جهنم ته دي نو لهذا که د چا حق وي او حق ورته بغیر رشوت نه میلاویږي نو که چېرته د رشوت ورکو نو دا نه ده مجرم او اغستونکی مجرم ده او د ده دا تنخواه بیا تنخواه حلاله ده خو دا په هغې حالت کې ما درته وي که دا د هغې اهل وي د دغې عهدې او که نه اهل نه وي او ځان یې په رشوت باندې نوکر کو بعضې خلک وي ډګرین یې په پیسو اخلي ښه نو او چې تنخواه اخلي دا تنخواه بیا صحیح نه ده